يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا سورة نور اللسم فارا 21 نمبر آيات وړاندې ویلو د آیاتونه د عائشې صدیقې د تهمت په جواب کې نازل شوو د فاره د براعت د دې دا خبرونه چې منافقانو به وي آداب ذکر کوي مؤمنانو د فاره زواجر دي منافقینو بدنامو لګوونکو د فاره دې آیات کې دوی لا زور نه ده حاصل دا ده چې بلا دلیل یو مسلمان بدنامول دا د شیطان تابعداري ده لہذا مؤمنانو د دې خبرو نه ځان ساتئ یا ایو الذین آمنو ای ایمان والو لا تتبعوا خطوات الشیطان تابیداری مکوی د قدمونو د شیطان خطوات د خطوتن جمع ده دا هغه فاصلې ته وی چې په مابین د قدمینو کې او د دې اتباع څه مطلب یعنی چا پسی تک کنائی دا چا فیروی کول پچا دا قدم پسی قدم کی خودل دا شیطان تابیداری سا دا تفسیر ابن کثیر دا مبصرین و گن اقوال ذکر کری دا دی پا توجیه کی خودی که غور کول د امام قتاده رحمه الله ده هغه وی کل معصیت فهیا من خطوات الشیطان هر گناه د شیطان پیروی ده داغه د قدمونو پسې رواني ده یو سړی کفر کوي شرک کوي نفاق کوي اغلا کوي ڈاکه کوي زنا کوي دروغ وی غیبت کی بالماز دا نور فسق و فجور کی دا هر یو خپل کور کی دا شیطان فیروی دا دا هر شی دا شیطان پا وسوسی خیستا گردی دلی دا تفسیر بیضاوی دا مخ کی آیات سیاق و سباق مطابق مانا کی اوی خطوات شیطان نا مراد سی دی بی شاحت الفاخشا پا خوراولو دو بی حیا خبرو پا معاشرے کی اوڑان دی وحید ذکر شو ان اللذین یخبون ان تشیح الفاخشا تو کلم خلق چی اسلامی معاشرے کی فخش بی حیائی خوراول غاڑی اغید فارا درناک عذاب دا دل دا دهین اللہ من کی دا دا شیطان فیروی دا کمی خبری چی دا فخش سر متعلقی دا مسلمان دا بدنامی سر متعلقی دیل حوا مگر کون ومیت تبع خطوات الشیطان اس وحید ذکر کی دی خلق و دفارا آغا سوک چی تابیداری کی دا قدمونو د شیطان فإنه یأمر بالفحشاء والمنکر
پس بیشک دا شیطان امر کئی خلقو تا بی حیا کارونو باندی او پو منکر باندی. پخشان مراد آخ گناہ دا چی دا گناہ سرسر اکل سلیم بدگرنی بی حیائی بی ستری او منکر عام گناہ ندی. شیطان پا دی بانی امر کی پا طریقہ دا وسوسی. نو چت شیطان پا سی روان سی انجام بچشی فخش او منکر کی بواکی شی پا لیڈر تا بگوری پا توکل بچا پسی روانی گنا گوری بچی دا سڑے دا منشور سا دا طریقہ سا دا سب آیا نی اصلا لیڈری او فخش منکر او گناہون کی دیکھتے کی. ولولا فضل الله علیکم ورحمته بچارے نبی فضل اللہ بتاسو او رحمت اللہ ما زکا منکم من احد ابدا نبوی پاک شوی استاسو نا یوکس ہمیشہ دپارا. خدا اللہ رب العزت فضل احسانو تاسو پاکو گردولے فضل و رحمت نسم مراد دی یو مانم و بصیری نکڑی فضل اللہ نمراد نزول دو قرآن دا رحمت نمراد خصوصا نزول دو سور نور چیغ مشتمل دا پا احکام و دا فاق دا منی فخش او بے حیائی رفقی کی دا دی احکامات و بتامیل سرا بدنام رفقی کی دا احکامات خصوصی طور اللہ نے نازل کرے نو تازو سر با تدارک دا بدنام نوے دا بدکارا نوے معاشرہ با چکر زی دلے با ناپاک بگر زی دلے با دی صورت پا بیان سر او نزول سر اللہ پاک معاشرہ پاکا کرا اسم مسلمانانو لربت پکار دا دا کتاب سر جو متصلی کتاب سر واسطہ و تعلقی اللہ پاک دا فخش نا دا بیدینے نا دا منکراتو نا دا خپل بندگانو پا دی سر صفائی کی تفسیر ابن کثیر معنی کڑی وی فضل اور رحمت نا مراد دا دا انسان گناہ کے واقع شی حسم دستی نرانی سی ڈیل وی رکھیں اولار دا صفائی مولا گرزولی چیغا اخلاص سر توبہ استل دی دا اخلاص پا توبے سر بندہ بیا پاکو گردی. کدا قانون دا اللہ نوے نو عام خلق چی گناہو نا دیکھی گی اب اخپلو گناہو نو کی ہمیشہ دا فارا ناپاک گرزی پلے فاللہ دا سپائے لار را لے گی اتائب من الزنب کم اللہ زنب لہو دا اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی گناہ نہ توبہ وستن کے ادا سے دا لگ دا گناہ دا سرا کڑی نہ دا ولیکن اللہ یزکی من یشا لیکن اللہ رب العزت پاکی چادر چو غاری توبی توفیق ویر کی دے اصلاح توفیق ویر کی دا گناہ نہ پاکو گرد واللہ سمیع علیم اللہ رب العزت اوریدن کے او فوہ دے اوریدن کے دا دفار دا اقوال دا خلقو فوہ دے پو مقصد دا اقوال او فوہ دے پپٹو خبر دا دی بندہ چی پخلی چی بھی اگا اللہ اوری او کسنے بھی زلکی پڑ ساتی دے ہین اللہ خبر دا تفسیر مدارے کے دا مانک دے دی. ولا يأت لأولي الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله دي آيات کے اللہ مومنان اللہ یوبل ادب ذکر کی بالفرض دی بدنامی کی سوک شریک دی اس توبہ تائب شو او شریع حدم پہ لاگو شو ناغسر دی دین مخ کی چکم اقسانی وزدن جاری
دی د وجنه د احسان نه بندي ولایت ل اول الفضل قسم د نخري خاوندان د فضیلت منکم استاسنا وسعت او خاوندان د فراخه د مال ایوتو ایوتو دا چې دی ورکړو نکی دل تلام د نه پیفړ دا یعنی الله یوتو دا چې دوی ورکړه د مال بنکی اولل قربا خاوندانو د خپل ولایتا والمساکین او مسکینانو تا والمهاجرین او مهاجرینو تا فی سبیل الله چې هی هجرت کړي په لار د الله کې وليعفو او خامخا دوی دې معافی وکړي معافی دې وکړي وليصفحو او درگزر دې وکړي مخ دې واړي الا تحبون ان يغفر الله لكم آیا تاسو دا خبر نه خوښوئ چې الله پاک تاسو ته بخښنه وکړي مفسرینو لیکلي دا آیات د ابوبکر صدیق رضی الله عنه باره کې نازل شوی کله چې د عائشې صدیقې پاک دامنی او برات مخکې آیاتونو سره نازل شو نو په دې بدنامی کې یو درې مخلص مؤمنان هم د بدفهمۍ د وجې نه شریک ګرځېدلي حسان ابن ثابت مستخ ابن اساسه حمله بن تجاحش رضی الله تعالی عنهم مستخ ابن اساسه د ابوبکر صدیق د ترور زوی و ماسی نو قسم وخوړلو دا مستق د سره د ابوبکر صدیق افسانات ولی یو خو مسکینو او رشتہ دارم بو مهاجرم بو د انفاق محلو په صدقه مصرف ابوبکر صدیق ور سره ډیر ښېګڼې کولې نو د دې واقعي نه بعد ابوبکر صدیق قسم وخوړو وي د الله په ذات مې د قسمې زه به مستخ سره بیا همدردي ونه کړم نور خو پردي وو دا خو رشته دار دم د مالې حاضر نه ساتل الله رب العزت د آیات نازل کړي خاوندان د فضیلت دي د نیکۍ د کار قسم وکړي اول الفضل نه مراد ابوبکر صدیق ده اول مستحق دا ځکه آیات دوباره کې نازل شوې او بیا تر قیامت پورې تعلیم دا خلقو د فارا چې دا غا فضل او کمالی په سبب د نیکۍ نو اغل د اخلاص نظریه مد نظر پکار خېګړه دې کوي چې څوک محتاجی کتا سره خکړې او کبدې د الله د فارا معاملې کوو درگذر کوو نو دا دلیل دا پو فضیلت دا ابوبکر صدیق اللہ تا اول الفضل دی وساحت او خاون دا فراخ ہے دا اللہ فراخ مال دے دے